او چې خوشاله یم بیا له ګوټي کم س کم ډیر ښه. ته ګڼې چې په مزو باندې مې سر دی، راشه وګوره په لپو لپو هم س کم ډیر ښه. ستا خطونه تصویرونه را سره دي، ستا یادونه شنه لوخړه ده چې کم س ډیر ښایسته نه او زړه او ذهن مې په دواړه په سکون شي. سم دارو دی چې اوبه زه ستا د چند س کم ډیر او شعر دی پکې چې نور به څه غواړم ژوندون مې ته نظار شه چې کوثر به زه د لاسه د سنم سکم ډېر ښه ډېر ښه. خلک مرګ دپاره زهر سکي زیره کا، زه د ژوند دپاره زهر د لړم سکم. ډېر ډېر ښه استاد، ډېر مننه مننه.